مړه کې خیر کار باندې مخه برابر پويږي ها دا همړه یې سم ندي پریکټیکل کار ته کله را شروع شو غره بیا خونګي ها بسم الله الرحمن الرحیم اوس راځو دې ته دې کې مونږه کار کړو دې کې مونږه کړو سه ویا جو پرنٹ کنه شیر دې ایکسپورټ ته او کلوز دې ٹھیک ده دلته کې راځو ز احلمه دلته کې ټیکسټ احلمه کنه که مثال به تور ځان سره کې ایکوال ټو ار اے ان دی درې او فرمولې د بری کې خپل بیلټ ان ټیکس پر وتیخه که تمہارا ایگزامپل ټیسټ کې ټیسټینګ کې کنه او سلیکل نشه کولای خو بدل کې رائټینګ بکې کنه نو په دې کې د زموږ سره غ بیلټ ان لیکل پر دی ایکوال ټو رند بریکټس چې کوم دی پرانتیسس واچ ان انټر کې انته به ډایرکټ دارا شي خان د زموږ سره دی خا دینه علاوه چې کوم دی زموږ سره دی په دې پسې بیا شیر د شیر مطلب دا دی چې تاسو ډاکومنت شیر کول غواړئ ٹھیک ده تاسو ډاکومنت شیر کول غواړئ ٹھیک ده نو دا خو تاسو اړ یو چې خپل خپل اکاونټس دي ٹھیک ده بلاکس بلاک چې کوم دی بلاک د زموږ سره د ویب سټ یو قسم دی کوم دی د ویب سټس کې بلټ ان تیار بلاکونه ملاويږي کنه ویب سټ هغه ته یو ډاټا شیر کول غواړئ انلاین پرزنت کول غواړئ یا په ایمیل کې سند کول غواړئ یا په کلاود کې چې کوم دی ستا اکاونټ دی هغه ته چې کوم دی انوایټ کول غواړئ خلک کنه مثلا کې د زمونږ پریکټیکل لیب کې ورډ کې دا نیوز کیږي صحیح ده هغه اصل کې مونږ چې سند کوو نو مونږ الډي او فایل جوړ کو او هغه یاهو یا جیمیل اکاونټ هلکو د سند کوو بیا کنه نو دې ضرورت پدې کې نشته ٹھیک ده بل ایکسپورټ ته نو په ایکسپورټ کې ته ما ویلو چې کله زیو ډاکومنټ سیو کوما نو خو زه سیو کوم زه په هغه کې بیا په مخ کې چې کوم دی بیا فیوچر کې زه په هغه کې چینجز کولې شم صحیح ده او کوم مثال په تور ته وې چې زه ډاکومنټ ایکسپورټ کوما ایکس پی ایس ایکس پی ایس زموږ سره یو ځل فارمیټ دی پی ڈی ایف زموږ سره یو ځل فارمیټ دی پدې کې ایډیټینګ نه کیږي بالکل تل یو قسم یو تصویر شانتي درګي مثال درکنه نو بای کی بیا ایڈیٹنگ نه کیږي نو دا هغه فهم دی چې دې ته چینج کول وړې نو دې نه چینج کول چې ګوره دا کریئیټ پی ڈی ایف ایکس پی ایس لیکل دی یا ته بل ته چینج کول وړې نو په دې باندې کلی کبل ته چینج کول چې ګوره سیو ویس سیو فایل ویب پیج د پاره پلین ټیکسټ ټیکس باکس کې بتاته شو کیږي ٹھیک دا یو تیار ټیمپلیټ کې سیو کول وړې ورڈ 97 2003 ته تمہارا آپشن سکول یو صحیح ده کدی ځنه نه کې پدی ځکه سلیکشن کې نو سیو ویز باندې کلی کدی ځکه سلیکشن کول شه ټول دل تک ما آپشن سپراتی ٹھیک ده نو د مثال په تور ته د ډاکومنټ بل زیاته ایکسپورټ بل یو فایل ته ایکسپورټ کول غواړي نو هغه بیا د ایکسپورټ مطلب چې دا ډاکومنټ چې کوم دی ایکسپورټ مین مطلب دا دی چې دا ډاکومنټ ز یو بل فارمیټ کې سیو کول غواړم ٹھیک ده هغه لپاره بیا موږ یوز کوو ایکسپورټ او دغه خواغه سکیورټی ته تمه کړو صحیح ده نو دا زموږ سره دا آپشن دي ها بیا زموږ سره چې کوم دی کلوز دی نو کلوز مطلب دا پیجز یو کو ایگزیټ ته کنه ایگزیټ مطلب مړه دینه بارو بس او پیج خدا دی اکاؤنٹ چې کوم دی نو اکاؤنٹ دا خدا دی خپل دغه چې کوم دی انلاین اکاؤنٹ دی صحیح ده او دا چې کوم دی زموږ سره آپشن دي د دې غوونه سیټینګ دی سیټینګ مطلب لکه زه دمه چې دا ورډ دا کلر ز چینج کوم خیال لري لیټ ګری کومه دلته لیټ ګری کول شي زه دمه ډارک ګری کومه ډارک ګری کې او دلته کې به کلیک کوم دا صحیح نه هغه تھیمز چینج شي کنه نو دا هغه تھیمز دي صحیح ده دا دغه سیټینګ دی تبا کې نوټس سیټینګ کول غواړي چې زموږ د سنټیس چې کوم دی اولنې فکر غټو دغه کا صحیح ده غټو لیکم دا ټوله هغه دی یو پکې چیک کوا تا دا ورډ یوزر چې کوم دی دا یو دی ٹھیک ده دا غټول سیټینګ دی ها دغه چې کوم سیزن یوز کی کنه بای ډیفالت ته پکې یو ان چیک کینو ته بیا غږ کوم دی الته مسله در کینو کو بیا ته چیک کیم نو دې ځنه بیا چیک کولی شي ها اوس پدې کې ګوره دا یو سیو اپشن دی نو سیو مطلب دا دی دې کې ګوره سیو ار ټو ریکور انفارمیشن ایوری 10 منټس کوم مثال په تور ته لګی او ستا لس منټه وشو پتا باندې بجلی زی صحیح ده یا سمسری نو لس منټه بس په دا اټومیټک سره ډاکومنټ سیو کیږي دا اکثر ستنه په انټرویو کې ته پوښتنه مو کی چیرې زه په ورډ کې لګی یم په ما لس منټه بس بجلی لړنه سبا کیږي زما ډاټا خوڑا وشو اکثر دا کوشن په انټرویو کې کیږي زما نشوې مو ما ته ویل د کلر چینج کا ته ته چې ما څنګه چینج کو کنه نو دا کلر دغه ځای کې پروتو بیا مثال په تور ته وای چې لس منټه بس په ما باندې بجلی زی یا 15 منټه بس یا 2 منټه بس او زه د ټیم ورک ول غواړم چې دا اټومیټک سیو کیږي نو هغه اپشن دا یو دی ٹھیک ده دلته بوله ته ګوره دلته ولته ټیم ورک ول شي خیال لري چې 15 لس منټه بس بجلی زی نو دا زما سره په دې ځای کې بس سیو کیږي دا پات ته او بالکل بالکل دا خو غته بس یې ویندو ته سیو بالکل ال دا پروت ٹھیک ده نو دا اپشن دینه الاوه چې کوم دی لینګویجز دی ایڈوانس اپشن دا ټول چیک او دا غدي خان یوز کنټرول کلک ټو فالو هایپر لینک دا اوسو ګوره کدا ز ان چیک کمن به هایپر لینک په دې شارټ کټ کار نه کوي کدا ز چیک کمن په دې شارټ کټ باندې به هایپر لینک کار کوي هایپر لینک را روان دی بدی کدا اپشن ټیک ده نو دا دې هغه سیټینګ دی خان کلیئر دی دا ودا شو بیا دې نه پس چې کم دي زمون سره دا اپشنز دي دا ټیپس دي
اوس په دا یو یو ټیپس منګه وایو ټیک ده. اول د ټولو امپورټنټ ټیپ زبره شم دلته پین ته د جنم سټارټ کول شو ټول یو سیزن دی. اول بره شو فارمیټ پینټر ته. فارمیټ پینټر مطلب سره ٹھیک ده. د فارمیټ پینټر مطلب بیسیکلی دا ری چې تا یو ډاکومنٹ لا یا یو سنټینس لا یا یو ورډ لا تا کلر ورکړی تا به فارمیټ اپلای کړی مطلب سایز دی ورله ورکړی دی کلر دی ورله ورکړی دی بولډ کړی دی اټالیک کړی دی غټ کړی دی سپیس ته څنګه ورکړی دی ٹھیک ده. اوم سیم ټو سیم دغه فونټ یا دغه فارمیټ سټایل روچت کا او یو بل پیراګراف لے ورکا هغه د بر یوز کیږي فارمیټ پینټر. نو دا یو لائن دا پرم یوز کیږي دا ملٹیپل دا پرم یوز کیږي ٹھیک ده. څنګه یوز کیږي ګوره زبر درشم ځکه اول پدې ټیکس کې چینجز کوم نو زبر اول دا ټیکس سلیکټ کوم سلیکشن بزل لازم یوز کوم. دا سلیکشن ملٹیپل طریقې دي. یو طریقه دا چې زلته کې ماوس کلیک کم دی دا پورې زرا ولم ٹھیک ده. کته کیبورډ یوز کې نو شفټ پریس کا ایروز باندې یو یو ټکی چې کم دی سلیکشن کیږي یو یو ټکی که زبر دیمه چې یو پوره لائن وکا دوستا په کیبورډ کې ګوره ځکه بټنی شفټ پریس کې او اینڈ باندې وکلیک کې پوره لائن به سلیکشن وشي بیا شفټ پریس کا لائن درازه یو یو لائن بکی ٹھیک ده. یو طریقه دا چې کنټرول شفټ پریس کا کنټرول شفټ نو چې زه ګوره سلیکشن کوم نو ډایرکټ یو یو ورډ به فل سلیکشن کې ګوره بالکل هل دی په دې طریقه باندې تا سلیکشن وکړو ٹھیک ده. اوس زه دې فارمیټ ورکوم فارمیټ پہ اپلای کوم چې زه فارمیټ پینټر یوز کوم ٹھیک ده. دا زه بولډ کوم غټو مې سید لگ لگ بولڈ کو میں پیڑوں میں ٹھیک دا نو دے دا پر از گورا دے کہ دا بر بی لی کلی شے پر بی بارے میں کلک کولے شے چے پدی بنی دا ماؤس او درے نو دین شارٹ کٹم تا شو کی کنٹرول بی ٹھیک دا کنٹرول بی پریس کولے شے دل دا بز یوز کم کنٹرول بی دا بز بولڈ کم کلیئر دے انڈر لائن کو میں نو دا یو یو یوز شے انڈر لائن شارٹ کٹ دے کنٹرول یو دل ترا شے کنٹرول یو پریس کا کلیئر دے اٹالک کو میں دل ترا شے اٹالک یا کنٹرول ای یوز کا کلیئر دے. دینه پس ولا ز د زمون سره ټیکس کلر دی د زمون سره بیک گراوند کلر دی د ټیکس بیک کلر چې کوم دی هایلایټ کوي چې ٹھیک ده. زه هایلایټ کوم لاندې ولا زرا کلر چې کوم دی یلو ور کوم یا ولا ز دا ور کوم ګوره د شادر دی هایلایټ د بار دا بیک کلر یوز کیږي کلیئر دی. ما ورله دا ور کوم ټیکس کلر ولا ور کوم د سلیکشن ختم شو دا سلیکشن یو کا دلته اوس راشه ټیکس کلر ولا ز ور کوم ریډ کلیئر دی. اوس په دې باندې ما دا فارمیټ یوز کو خو اوس ما ته دا پته نشته چې په دې ما دا کم کم فارمیټ یوز کړی دی زمانه یر شو یا زه په نه پوهېږم ٹھیک ده. او اوم زه سیم ټو سیم دا فارمیټ دې له ورکول غواړم دې ټیکس لا یا دې سنټر ولا له ورکول غواړم کلیئر دی کنه دې له ورکول غواړم خو اوس ما ته پته نشته زه په طریقه نه پوهېږم پته نشته چا ورله ورکړی دی کلیئر دی. نو اوس دا فارمیټ زه دله ورکول غواړم چې دله ورکول غواړم نو پدې کې یو ورډ یا پوره لاین یا دا غونډ پیراګراف چې څومره ته سلیکشن کولې شي څومره چې ته کولې شي لازمي نه چې ته غونډ پیراګراف سلیکشن کې زه یو لاین سلیکشن کوم ځکه چې یو لاین باندې ما هغه ټیکس اپلای کړي که زه یو ورډ کوم په یو ورډ ما هغه سلیکشن کړي ٹھیک ده. زه دا سلیکشن کوم دا ما سلیکټ کوم زه به اوس راشم پدې فارمیټ پینټر باندې کلیک کوم کلیک مې کو اوس پراشم زه دې پیراګراف لور ور کوم کنه دې پیراګراف باندې وګورئ زه سلیکشن وکم سلیکشن مې وکړو دا به پرې وي کلیئر دی. اوس ګورئ زه ماوس ته وګورم نو دوباره دا بل ځای نه شم ورکولې بالکل نو ورکېږي کنه. زه اوس ویم چې زه دا فارمیټ پینټر راخلم او زه یو یو ورډ لور کوم مته یو یو ورډ پکار دی دا خو یو ورډ لور کوم بس ختم شي بیا خو بل نه بیا بس سلیکشن کوم بیا بس فارمیټ تزم نو ګورئ زه اصل طریقه به دا وکم چې دا بس سلیکشن وکم یا یو ورډ کې اوس په لګو کوم ځا ٹھیک ده. په دې باندې بس ډبل کلیک کوم ډبل ګورو دا وخت می په سنگل کلیک کړو اوس په ډبل کلیک کوم ٹھیک ده. اوس ګورو زه دی ورډ لور کوم لوک لا ٹھیک ده. اوس راځه ما چوز لور کوم اوس راځه ما گرافکس لور کوم ٹھیک ده. نو چې ډبل پہ کلیک کینو ته ملٹیپل ځایونو کې یوز کولای شي ٹھیک شو ولیا. او چې سنگل پہ کلک کینو ته بیا ون ټایم په یو ځای کې یوز کولای شي ګوره اوس مشته ده دی اوس چې راځه ختمو مانو اسکیپ باندې به کلک کوم کلیئر دی. نو د زمون سره دی د فارمیټ پینټر کار ٹھیک شو ولیا. بیا دی په دې پسې د دې نمبر زمون سره دی یو کټ ته یو دی کاپی د کټ شارټ کټ ته کنټرول ایکس او د کاپی شارټ کټ ته کنټرول پی سوري کنټرول سی ٹھیک ده. ها کنټرول سی کنټرول ایکس د دوړو کې څه فرق دی د کټ مطلب دا دی چې یو ټیکس یو پیراګراف یو ورډ د یو ځای نه کټ کا او بل ځای ته راولا
ٹھیک ده د کاپی مطلب دا چې په یو ځای کې نیم پروتي او کاپی یې والا په نور ملټیپل ځایونو کې هم دته چې کوم دی بوتلې شي دغه ځای ته نو چې کله در ټک دا ټیکس د یو ځای نه کټ کی یا د یو ځای نه کاپی کی او بل ځای ته بوځي نو دا هغه لپاره بیا یوز کیږي پیسټ کنټرول وی کلیئر دی دلته مثال په تور دلته زراله ما دا ټیکس زره دی نه کټ کوم ځای بل ځای ته بوځم ته په کنټرول ایکس باندې یا په کټ باندې کلیک کی نو دا ټیکس پر دې ځنه کټ شي او بل زیاته دا ز بوزم کلیئر دی ګوره دا ز کټ کما دې ځنه دا کټ شو دا مله مثال په تور لاندې په دویم پیج په کار دی دویم پیج دلته ز انزرټ کوم یو قدر چې ز انټر انټر پرس کوم نو دا پیج به ختم شي بل پیج به کولاو شي نه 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 کنټرول ان نه ٹھیک شو بل پیج ته زره لم کنه کلیئر دی اوس د ز چې کوم دی ز خپل زیاته واپس زما نه را دا خوډر ګران کار دی ز به انټر انټر و مو بل پیج ته بزم ٹھیک شو کہ زه کنٹرول ان وامه نو زما سره نیو ڈاکومنٹ کول اوشي مله نیو ڈاکومنٹ نه دی پکا ٹیکس خو زه کنٹرول د دل دنه کټ کول شم بل ڈاکومنٹ تم اوړې شم خو زه خو ٹیکس نه بوزم زه خو نیو پیج راولم دا نیو پیج د پر شارټ کټ یوز کیږي کنٹرول ڈبلیو کلیئر دی کنٹرول ڈبلیو باندې کلک کی نو تب دا نیو پیج ته بوزي کلیئر دی ګوره کنٹرول ڈبلیو باندې کلک کا نیو پیج راغی اوس په زه کم ڈاکومنٹ چې ما کټ کړی دی اب دا زه پیسټ کما اگر ڈاکومنٹ دل دھرا ہے دا یو جنما کٹ کو اوبل جتا ما پیسٹ کو کلیئر دے کو مثال پتہ ور زکا پی اخلا ما دا کاپی مطلب دارے چ دا ٹول ٹیکس زما سرا سیم ٹو سیم دا کاپی کا کلیئر دے او دل تے زما سرا پیسٹ کا دل تے براشم دل تے بدازو پیسٹ کا کلیئر دے کٹ کاپی کی دا فرق دے پھوش دے پورے دین علاوہ بیا زما سرا دی پیسٹ سپیشل پیسٹ سپیشل ٹھیک دا خو منگا اوکو چ کٹ او کاپی او پیسٹ ٹھیک دا سمپل ما یو ڈاکومنٹ سیم ٹو سیم کاپی کو یا می کٹ کو بل جتا می بو تو ما بل جے کا پیسٹ کو دا پیسٹ سپیشل مطلب دا دی چ پدی کی زما سره دا پیسٹ کولو نور یو سو طریقې مشتا ٹھیک دا کنا دیکي نور یو سو طریقې مشتا پدی باندې ز کلک کما نو مت بکولو شی اول دی زما سره مایکروسافٹ ورلد ڈاکومنٹ اوبجیکٹ دویم دی زما سره فارمیٹڈ ٹیکسٹ ار ٹی ایف ٹھیک شولا بیو پسی دی ان فارمیٹڈ ٹیکسٹ بیاور پسی دی پکچر بیاور پسی دی ایچ ٹی ایم ایل دا مایکروسافٹ ورڈ ڈاکومنٹ اوبجیکٹ بیا گورا دا چې کوم دی مایکروسافٹ ورڈ ڈاکومنٹ اوبجیکٹ دا خو صحیح شو دی باندې خو بنده پوری کیږي یو اوبجیکٹ پر شی باندې کلک کم ڈاکومنٹ پر شی بیا دې زما سره فارمیٹڈ ٹیکسٹ او ان فارمیٹڈ ٹیکسٹ فارمیٹڈ ٹیکسٹ او ان فارمیٹڈ ٹیکسٹ مطلب دا دی چې زما سره یو ٹیکسٹ دی په هغه باندې ما فارمیٹس یوز کړی ما بولډ کړی دی ما ورله کلر ور کړی دی ما غټ کړی دی ٹھیک ده دا زما سره پیسټ کا خو سیم ٹو سیم اوم دغه فارمیټ کې پیسټ کا څنګه فارمیټ چې ما ور کړې ان فارمیټډ مطلب دا چې یار دې باندې خو ما ټیکسټ غټ کړې مې دې کلرز مې په اپلای کړې دي بولډ کړې مې دې دا زه پیسټ کوم خو دا فارمیټ مې پیسټ کا ساده ټیکسټ ما سره پیسټ کا کلیئر دی پکچر مطلب دا دی چې دا ټیکسټ کوم دی دا زما سره ایز ا پکچر پیسټ کا څو پکې چینجز ونو کی پدې باندې کومه ډېره خواري کړې ده دا خو ځکه بل کس لورکم بس هغه بلل شي ځل وبکه سو ور چینج کیو خپل نوم به بګیری دې باندې ما خواري کړې ده تصویر ته چینج کا چې دې ته سو کینی لیک دې ته ځل نه دې بس رچي خو چې موډیفیکیشن بګی نشي کولې ایډیټینګ بګی نشي کولې دې تصویر به شاته پیسټ کا کلیئر دی بیا ایچ ٹی ایم ایل فارمیټ دا دی چې دا هایپر ټیکسٹ مارک اپ لینگویج هایپر ټیکسٹ مارک اپ ایچ ٹی ایم ایل مطلب هایپر ټیکسٹ مارک اپ لینگویج دی دا موږ یوز کوو د ویب د بارا ٹھیک شو دا چې دا ایز ا ویب زما سره سی هوګا کلیئر دی کنه اوس راځو بیا دی پیسټ لینک زما سره یوز کیږي ایچ ٹی ایم ایل فارمیټ موستلی موږ بدی کې یوز کوو دا د سره پر یوز کوو دا د پر یوز کوو چې ما په یو پیج باندې یو ټیکسټ اغستې دی او هغه ما کاپی کو او په دریم سلورم پیج باندې بیا مته ضرورت راغو بیا مالتا پیسټ کو خو په بل ورځ کې نه ستمه په دی یو بری اولنی پیج کې ما موډیفیکیشن وکړم په دریم پیج ته بیا زم بیا بل د موډیفیکیشن کو نه په اولنی کې ته موډیفیکیشن وکړو تر دې پیسټ لینک اغستې از ایچ ټی ایم ایل فارمیټ چې دلته ته په اولنی پیج کې کو په دریم پیج کې اتوماتیک سره چینجز وشي کلیئر دی نو دا زما سره دی پیسټ سپیشل اوس راځو سټپ بای سټپ دا یو یو یوز کو کلیئر دی مو شي زبورې ها بالکل ها اوس راځو په دې ځای کې نو ټیکسټ اخلو ها چې موږ ته پته ولګي دراغه دینه بده نور ختم غوښرب دا یو پیراګراف په ولو چې موږ ته پته لګي خدای چینجز اوس پر شو دلته دا به ال تاسو سره کار کوي صحیح کار به تاسو سره ال کوي چې ته یو ډاکومنټ والے هغه ته اولی کې هغه ته سیو کې کلیئر دی اول بزرا خپل ډاکومنټ سیو کوم دله بز دلته کې نوم ورکما ټیسټ ٹھیک شو ولا دا بز سیو کوم پر سٹاپ باندې مې سیو کوم ٹھیک شو اوس پر راشم
دې بزه کاپی والم رائټ کلیک کا اوم کاپی غاسته شي ها رائټ کلیک کاپی شو اوس بدل ته راشم دلته به انټر کم دلته به زه پیس سپیشل کم صحیح ده دلته راشم پیس سپیشل ده پیس سپیشل کې بزه اول والم ورډ ډاکومنټ اوس ورډ ډاکومنټ زه الم نو ایز ا اوبجیکټ اخلم او کنه اوبجیکټ ایز ټو ډیسپلی ډیسپلی ایز ا آیکن چې زه بری آیکن باندې کلیک کوم نو دا آیکن به شو کیږي ماده ٹیکس پر نشو کی دا آئیکن بشو کی ام دا ٹیکس پر کی پرو تھی بالکل خود تا صرف آئیکن بتا دا شو کی لگ گٹ وی در کنا تپ بالکل صحیح وی نے صحیح اس گورا آئیکن تے چینج کولیم شی دا نور آئیکن زم پدی گشتا کتے دا نور کے تازن ل ڈاؤن لوڈ کڑی کولے ہوندا نورا شا براوزر کے خپل کمپیوٹر نے وترا وا چوا ٹھیک شو دل ترا شا دا آئیکن ور کے آئیکن ور کا زوتم نزا آئیکن نور کم پل خال دا ڈائریکٹ یوز کوم ٹھیک دا دا بل ترا شم دا بس اوکے کم اس گورا التے میں چیک چیک لگاولی صحیح دا اوس دل تراشا دا ٹیکس راغ نو دا سمپل آئیکن نری پدی کہ دنه دا ٹیکس پروت تے نو زج پدی ڈبل کلک کم نو زما سره بدا ٹیکس کولے ہوشی کز پدی کہ چینجز کول غوڑا من بالکل پگی کولے شم دا چینجز میں اوکل دا راشا دے جنا کلوز کا ٹیکس ولا اگ چینجز پدی کہ دی کی نشتا ہو پدی کہ پراتی دی پدی بیا کلک کا چینجز بپگی ٹیکس ولا دا زما سره شو ایز ا ورڈ ڈاکومنٹ ورڈ ڈاکومنٹ ٹھیک شولا کتے دا سے مطلب پیسٹ کول غواڑی کتے وجہ جے دا سے نہ پیسٹ کوما دل تراشا گورا دل ز ورکما مثال بتور ما دا کلر ورکو ٹھیک شولا دا ز اس دل تا گورا راشا ما کاپی کما کاپی می کو دل تا اس راشا دا ز اس پیسٹ سپیشل کوما از فارمیٹڈ ٹیکسٹ سیم ٹو سیم رہ گئے زور تم چی دا اس دل تا پیسٹ کا انفارمیٹڈ ٹیکسٹ ٹھیک ہو نو دا زما سره سیم ٹو سیم هغه فارمیٹ کې برازي او دا زما سره انفارمیٹڈ ٹیکسٹ کې راغی ساده راغی ٹھیک شولا دینه پس ورته زوې ما چې دا زما سره سیو کا ایز ا پکچر ٹھیک شو اوس راشه ګوره دی باندې کلیک کا ایز ا پکچر غټه وړو کې کوا خو چینجز به وګینې کی ٹھیک شو ګوره وتره دی باندې دا سټایل مایل اوس نه اپلای کیږي که پدې ته ډبل کلیک کې ا تصویر غا پراپرټیز به کولای وي دې کې وو چینجز نه کیږي که دې ته غون ډاکومېنټ سلیکشن او پیسټ ایز ا دا کې کنه ٹھیک شو نو به وایي کې ګوره مثال دا دې ست طریقه دا اسانه طریقه دلته راشه ګوره وړه دا ټیکست ستا غونډ دا بځه کاپی کوم مثال به تور دا غونډ ستا سی وی دا زستا یو امپورټنت ډاکومېنټ دی نو ګوره ما کاپی کو کنه دا می سلیکټ کړم دې جن دې دا پاسه پیسټ کا بالکل دا به غیب شي جما غړا کوم دې بس کنه دې دا پاسه پیسټ کا نو ګوره تر راشه پیس سپیشل پکچر بس اوس دې څو چینجز نشته او تخپلې بیا چې چوکلاوي تخپل کوم دا چې چاله ورکی نو ایز ا پکچر به ورکی خپل به ځان سره په ورډ کې سیو کی سیو وځي ګوره دا ډاکومنت دا سره کنه دا دا سره پروت دی صحیح دی کنه ګوته چینجز کولې شي دا سیو ویس کا او سیو ویس کې ته نه بل څه غوړی کنه هلته به چینجز وکړه د صورت کنورټ کو غلې ورک کته کې نو تاسو خپل فایل کې پروت دی کنه ګوته سیو ویس ورکو بالکل اگر صحیح سیو چې تاسو پروت دی ګوته موډیفیکیشن کولې شي دا دې لپاره اکچولی یوز کیږي چې مثال په توګه یو امپورټنت ډیټا دا صحیح ده ته چې دا خو امپورټنت ډیټا دا اوس نه بدی کې دا مین مین پوینټس دی هیل دی اوس یو پیج او دو پیج غونی مثال په تاسو غو ډیر ډیټا یې کنه لکه خو بیا هم باندې لیکلی شي لیکلی شي او تاسو ډیر دا ته چې خو دا خو زمونه غو کاپی کړو بس خپل نوم به ور وچی او تیار تیسیس دی وای غستل تیسیس شو مثال په توګه یا بل یو امپورټنت اکس به ګوري نور څه بنشي کولای غب ورنه خلی او چینجز بنشي لیکل کوي ودي لیکي خو چینجز بنې کې ډاکومنت پستا اوریجنل شي غلط ځای کې استعمال نشي یا بل څه ونه شي کېل دی کنه نو دې لپاره دا یوز کیږي ها اوس بل اپشن ترازو دل تراشه اوس دلتا اول دې کارو کې خپل ډاکومنت ته سیو کا سیو دې کو کاپی تنه والا ٹھیک شو ولا به سیو کا ٹھیک شو دل تراشا کنٹرول ان ہوا لالی نیو پیج تھا اس راشا دل تک پیج اسپیشل ہوا ٹھیک شو دا گورا نہ دے راغلے کار نہ کئی ولے کار نہ کئی س اپشن مسنگ شتا سشتا راشا دا سیو کا گورا وردا سیو میک دے تا گورا گورا خبر کہ بیا کنفیوز یہ اور گھا صرف یو ڈاکومنٹ الو یو ٹیکس کنا چمن تے دے پتہ لگی دا سیو کا ٹھیک شو
اوس راشه دې کاپي والا و دې غستا بیس یو کا ٹھیک شو اوس دلته راشه نیو پیج تا دلته اوس راشه پیس سپیشل تا اوس یې کار شروع ٹھیک شو اوس ګوره پیسټ ایز ا HTML فارمیٹ Insert the content of the clipboard as HTML format. Paste link create a shortcut to the source file. Changes to the source file will be reflected in your document. You get the changes cable ki baki ki gora word. Raha ghe dalta? Tik shwa? Selection name ki gida de. Os raha shwa dalta? ٹھیک شو ال تما چینجز کو بدی کیم چینجز کیگی نو دا لنک دا مطلب دی چې دا یو زیتا کاپی واغست او بل زیکه ته پیسټ کې خو ایز ا هایپر لنک کې پیسټ لنک کې ٹھیک دا ایز ا هایپر لنک کې پیسټ کې نو بیا بتا سره چې ته پاغه یو سورس کې چینجز کې او د دې ته په کم زیکه کاپی نه غستی یو زیکه نه په هر زیکه چې دی غستی نو بتا سره پای کې چینجز کیږي اتوماتیک ٹھیک شو کنه د زم سره د دې په دی دی اوس خو بده ورسی دی سیمپل پیسټ او پیسټ ایز ا هایپر لنک ٹھیک شو دا دا شو کٹ کاپی فارمیٹ پینٹر باندې امپوز شوې خب خټل ٹھیک شو بیا بس پی دې پر وګا پی دا پیسټ لینک کنه وکما نه به زما صحیح دې دې پر کلیر دې کنه چې لګ ورو ورو غاشو